علم دا الله تعالی د طرفه یو عطا ده، او علم دا الله تعالی د اعزاز او د انعام یو ذریعہ ده چې پر کوم چا باندې الله تعالی کشیږي. نو دا علم په خاطر الله تعالی ملائکی ته وایي چې تاسو به آدم ته سجده وکړئ. علامه قسطلانی رحمه الله د بخاری شریف په شرح کې را نقل کړی. علامه زرقانی رحمه الله تر تاریخ الخمیس کی را نقل کړی دی چې د اغه سجدی شکل څنګه الله تعالی د اسمانه سه یو رفرف را شوکه کټ، او پر اغه کټ باندې حضرت آدم علیه السلام کښیناوه، او حضرت جبرائیل علیه السلام ته ویل چې د دې یو کټ شوونیس. حضرت اسرافیل علیه السلام، حضرت میکائیل علیه السلام، حضرت عزرائیل علیه السلام دا د ټولو ملائکو سرداران ملائکی دی، د څلور سره را وغوښتي. او در دې وخت پورې د دې ملائکو څه خاص امتیاز نه و، د دې ملائکو د نور ملائکو فرق نه و. چې کله دا ملائکې راوغوښتې بارایوي چې دا کټ به پورته کوي چې څومره اسمانونه دي په دې ټولو اسمانو کې به وګرځوي. نو هغه ملائکو حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام پر کټ باندې اخیستی دی چې څومره مجمع د ملائکو وي، څومره ډلې د ملائکو وي، څومره مجالس د ملائکو، څومره عبادتګاهونه په اسمانو کې د ملائکو، آدم علیه السلام په دې ټولو وګرځاوه د دې دپاره چې په ټولو اسمانو کې د آدم علیه السلام عزت الله تعالی ښکاره کړي. نو آدم علیه السلام چې به پر کومه مجمع باندې د ملائکو ورغلی، نو هغې به السلام علیکم وایي، او بیا به ملائکو په ډېر لوږ د هغې د سلام جواب ورکوي. او چې کله د ملائکو ټولو سیر په وکړي، او د آدم علیه السلام درجه په ټولو اسمانو کې ښکاره سوله، د هغې افضلیت په ټولو اسمانو کې ښکاره سو، بیا آدم علیه السلام د الله د عرش لاندې راوړی، او د الله تعالی د عرش لاندې کښېښوئ، او دے پر ممبر باندھی اور دکشے نہ ہوئے، او دا ٹول ملائک تویل اس جدول آدم وہ سجدہ باندھی اور تفری سے پر ٹول ملائک کے اولن سجدہ حضرت آدم علیہ السلام تا حضرت اسرافیل علیہ السلام وکلا. اغی تا اللہ تعالیٰ دا برکت ورکے چی دا غی پر تندی باندھی اللہ تعالیٰ ٹول قرآن نوشتا کے دا اسرافیل علیہ السلام پر دے تندی باندھی قرآن شپر زرا شپر سو شپر شپیتا آیات لکھ لے. او پر ټولو ملائکو کې پر دویم نمبر باندې سجده حضرت آدم علیه السلام ته حضرت جبرائیل علیه السلام وکړه. دا هغه انتخاب الله تعالی د ټولو انبیاءو د وحی د پاره وکړ. پر ټولو ملائکو کې حضرت جبرائیل علیه السلام د ملائکو سردار بلل کیږي، او چې انبیاءو ته څومره وحی د آدم علیه السلام سونه سید پیغمبر علیه السلام پورې، هغه وحی دی د هغه انتخاب د جبرائیل علیه السلام وسو. او دریم نمبر باندې حضرت عزرائیل علیہ السلام سجده وکړه. الله تعالی د ټولو اروحانو اخستلو مالک هغه وګرځاوه چې څومره انبیا دي د هغې د ټولو اروحانو د قبض د پاره له حضرت عزرائیل علیہ السلام راغله. او پر څلورم نمبر باندې حضرت اسرافیل علیہ السلام سجده وکړه. هغې ته الله تعالی د قیامت د قائمولو او د قیامت په میدان کې برته د انسانیت راپورته کولو اختیار ورکړي چې د هغې په شپېلۍ به ټولو انسانیت تباه کیږي، او قیامت به جوړیږي، او سلویش کاله به پر دې مځکه باندې شی نه وي، سلویش کاله بعد به د هغې دویمه شپېلۍ پوکیږي، او بیا به په هغه شپېلۍ باندې ټوله انسانیت راژوندي کیږي. نو تاسو ګورئ د آدم علیه السلام عزت خو سکه چې کومو ملائکو د آدم علیه السلام و ذات ته نه وکتل چې آدم علیه السلام د خاورو سه جوړ دی او زه د نورو سه جوړه یم، لیکن هغې د آدم علیه السلام علم ته وکتل چې آدم علیه السلام ته الله علم ورکړی دی، او د هغې د علم په خاطر باندې هغې د آدم علیه السلام عزت وکړ، پر سجده باندې ورته پرېوتل. هغې ته الله تعالی هغې د علم د عزت په خاطر الله تعالی هغه ملائکو ته هغه درجه ورکړه چې د چا پر تندي باندې ټولو قرآن ولیکل سو، او د چا انتخاب د وحي د پاره وسو، د چا انتخاب د ارواحو د قبضېدو د پاره وسو، او د چا انتخاب د قیامت د برپای کېدو د پاره وسو. د هغې ذات ته نه وکتل چې زما ذات د نوره څه دی، او د آدم علیه السلام ذات د خاورې څه دی. صرف نظر د هغې پر علم باندې راغلی چې دې سره علم ست